مختار کې زده مجبورې نه په ولا یی چیزه و نه وته مزه چې ما دی بچو ته جړل چې خلکو باندې نوی نوی جامې بچو ته چوری یو ما چې کوم دی بس ما دو سره جړل یاره بیخی دسی مجبور شمه کنه زیامه چې بس چې سوال وکړه ځکه ښه چې یاره زه به چشی وکړم زه خو کار مرزګار نه شمه کولی. من رحیم تاسو ګورې وامي عدالت او زیم ساسو کوربا آیا شجر مات ګډ ژوند په ځوانۍ کې نن یو پښتون روډ په کور کې موجود یم. دا پېښور علاقه ده او دلته دا ژوندون چې دا ډېر زیات سخت دی. دلته خره کہانی او دلته خر کور خر دلشل ځان له دن نه غمونو یو انبار لري. دونه انبار چې هغه د اوړو نه نه دی خو دوی څنګه دغه غم وړي. دا خپه چوری چوری ده. دا او جی بس دا داسې ده چې بیخي ختم شي. درې اپریشنونه دې وکړه. درې عملیات ما وکړه پوه شوې او داسې عملیات ما وکړه پوه شوې چې دا کامیاب نه شو ځکه چې ډاکټر ښه خواري ما په څه باندې ماته شوې دا ګاډی والا ما پوه شوې پر سړک مې روانو ما پوه شوې بس هغې مخ نه ګاډی را مې روانو پوه شوې مزدورۍ ته ناست ما پوه شوې دیړی ته او بس ګاډی والا ما چې ګاډی والا ما بس د خښتو کار کوم بټی کې ما نو بس دا چې ګاډی والا ما بس بیا خو زه بې هوښه شوم پوه شوې بس بیا هسپتال د خسان وړه ما پوه د دې تقریبا داسې بې چیرې یو کال او شپږ میاشتې بې کېږي یاره یو کال تا په دې سخته کې تېره کړه. دا ما په داسې سخته کې تېره کړه که نه چې بس ما داسې سخته تېره کړه چې ما په دې بچو ته به موقع تاو چې دو ته بېخپې ته به موقع تاو دلې بې وسي بس سرج مال د خدای وبچې مې دی پوښ واو دا مې لور ده. دا لور مده نه سر اخته چوري دا ما ډاکټر ما دومره وسه نشته چې زه دا دې ډاکټر لوي سم اینا سر اخته چوري تاسو یو ګورې پوښ سر اخته چوري په والله کما سره زه خپل ځان علاج کما زه دې دیو کما زه دې زه چې شو کما پوښ دا زوی ولې کار کوي نه دا چې چاله ورشي پوښ بس هیڅ خلک نه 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 بس هیڅ خلک راو شړي ویره ټیرو بیګاز او زیرا د سلاله ما پوښ ما چیر ما څوک ویسی یو مرګری ویوړم ترالې پرونه خد ما سر د ګاډي کرای نه و چا مزدوري الله رانه کړ دا وګوره د سيزان پر سراکاش کړم چې دا وګوره دا ترالې راکاګلم ترالې راکاګلم او بس ما چی کړه وای چې من دغه انسانيت دا دا د انبار دی دا دا دوايانو انبار دی دا استری دی او دا انده دا سبو انده دا اسریم لګي وخه دی سر چې دا راډونی داس ما د خپې غو غوري داس ما د خپې دا راډونه دز ما هر یو خورته و هر یو مورته او هر یو ورته دا ته غاند چې الله رضا ده فر د ما سر دسی یو مرسته وکا چې زما د خپې ټیک شو زدي وړو بچو تعالی تعالی ما روخ کړو دا به د خپو کې دلګي دلی دین دا سر چې دا این دا هر څینه موجود دی پوښین دا استری دی این دا استری خو این دا استری د سی وګوره این دا او این دا ادم ماتی دا غم این دا شتا دی پوشن دا طول کاغن دا طول چی بون دی دری سلور پینزا شپگ دا خو دنیا رادون پا دیکی لگی دیلی دنیا میخون پا دیک پا که لگی دیلی دا چی کم دای بس در دیر دی بی وسای ناو در دیر بی در امزا با چه خکاری زا تا پا دیکی مرکی دا او گوره پختانو دا پیچونه دی دا پیچونه دی چې د دې پختون رو په دایخ پکې لګیدلې یو کال شو دولس میاشتې وشو او دا خپل میدان نه ګوري دا خپل میدان ډاډه دا وګور دا کار نه دا ځان بسرا کاږي دا ځان بسرا کاږم کار نه کوي نو د دې چې ما خو وبچې مال له خدای رزق الله ورکه پوي شوې خدا سي دې چې ډېر به وسه مختر کې زه د مجبورې نه په والله چې زه و نه وته مزه چې ما دې بچو ته جړل چې خلکو باندې نوی نوی جامې بچو ته چوري او ما چې کوم دی بس ما دو سره جړل ما تو سره سره له پوښتنه چې خدای پاک ته زه چې یو کلم وزارو دا په پوښتنه دا نه دا نور مې نمرې زدا کوله ځي ښه دې ته وګوره دا وګوره دې خو وګوره دا دې ماشوم دا وخت تاسو کته شي دا وګوره دا تلویزیون کوم ځای بچا زه داسې
زدا زوزم مابوش چې څو د دا بیماره دا بیماره دا اختی وزی بس ما نشتر سر روپه نشتر سر چیزی علاج و لوکم پیش بس الله ارسی تا پروتی ما پوشی بس چی الله تعالی دا بس را میمیره بانشی دیخوراش بچی تا پا کلی غطی که نه تا چی دا پلر دا خبری وردی سا پا خستر رو که دا اوکی گرزی دی بار توزی کار نه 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 با چوزو بس خالی کم دا کار رو شدی بس وی تر کار نه وړه وړه چاچی دا وړې وړې مټې دې کې دومره تم نشته نه پکې دومره توان شته نه دومره طاقت شته شاید یې پلار له 50 روپۍ وګټي په دې وجود کې په دې مټو کې دومره طاقت نشته چې هغه د دغې خور د دغه ویښتو علاج وکړي خلک ته وشړي رول کور ته بس راشم بس خپه بس بیا جاړو زین چې خیره کې خو په دې مجبوره کېږي چې په دې بچو باندې سوال شروع کړي یاره بیخی دسی مجبور شما کنه زیامه چې بس چې سوال وکړه ځکه خدای چې یاره زه به چی وکړم زه خو کار مرزګار نشم کولای او ډاکټرانو له ورغله او مینه نصر الله صاحب له ورغله او ما یو کار کې د پزان باندې سونه کار زرا واړو یو کار کې کم اس کم کم اس کم چې یاره ما مې چې دا مرستیا سره تقریبا د سوي چې درې لګ درې نیم لګ روپې کار ما مې وروخته ځکه چې خلکو نه مرا غشتي او ځان مې ملګوري او بس دا وګوره خو دا کار از دومره نه دی زم چې دغه ځای کې دومره تکړه خلک شته د بار چې هغه خپل یو تنخواه دی رور سره نیمه کې ځنه چې دی به د دې قرض نه خلاص شي او د ده به څه داسې چینچي څه تیز رفتار څه داسې څه به ورده ته میلو شي چې ځنه چې دی به ځان له چلي او د دې بچو له پرزک ګټي د ده د موبایل شمېره تاسو سره شاملوم او دغه تمه کوم چې تاسو به ده ته څه انتظام کوئ او د ده د خپې د اپرېشن کولو به هم څه انتظام کوئ موبایل شمېره راته ووایه رو ما به شمېره دا په یاد راځم نه سر جیجی داسې موبایل شمېره نه ده نه دا ټول د دوایانو ډک خو دلته دوایانې خو به نه یي دا خو اس چیټونه پراته به وي زیرو تین سو زیرو ارتالیس ایک سو سینتالیس چې دی د دې رور نمبر دی زیرو تین سو ډبل زیرو ارتالیس ایک سو سینتالیس چې دی نو دې موبایل شمېره ده بیا هم درته ویم چې زیرو تین سو ډبل زیرو دوه سپران ارتالیس ایک سو سینتالیس چې دی نو هغه د دې رور شمېره ده دغه موبایل شمېره زه تاسو سره په سکرین باندې شاملوم دې رور چې دی نو کومک وکړي او درې نیم لکه روپۍ دغه بوج دا ولا ختم کړي.